د بخښونکي او مهربانه څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د څو مهمو خبرونو سر ټکی. د اسلامي همکاریو په سازمان کې د عمران خان د څرګندونو پر وړاندې کلک غبرګونونه. ښاغلي کرزي د عمران خان څرګندونو موخه د افغانانو ترمنځ د اختلافاتو رامنځته کول او سپکاوی ښودل ویلي دي. په نړیوالو غونډو کې د پاکستان له لورې د افغانستان استازیتوب ته اړتیا نشته. په اسلام آباد کې د افغانستان په کله د اسلامي همکاریو سازمان غونډه د یوې اعلامیې په خپرولو سره پای ته ورسېده. په دې اعلامیه کې له افغانستان سره د مرستو لپاره د یوه میکانیزم او د بشر دوستۍ یوه امنیتي صندوق په رامنځته کولو ټینګار شوی دی. له دې سره په دې سازمان کې د پاکستان لومړي وزیر څرګندونې د پخواني ولسمشر او یو شمېر افغانانو له کلک غبرګون سره مخ شوي دي. ښاغلي کرزي دا څرګندونې د افغانانو ترمنځ د واټن رامنځته کولو په موخه ښودلې او له پاکستان څخه یې غوښتي تر څو د افغانستان استازیتوب څخه لاس واخلي. په اسلام آباد کې د اسلامي همکاریو سازمان د غونډې پای ته رسېدل. هغه ناسته چې د یوې اعلامیې په خپرېدو سره پای ته ورسېده. د دې اعلامیې مهم ټکي په لاندې ډول دي. لومړی، د اسلامي همکاریو سازمان د اسلامي وادې بانک له لورې د بشر دوستۍ یو امانتي صندوق رامنځته کوي. دوهم، د اسلامي همکاریو سازمان د ملګرو ملتونو په ملتیا د اسلامي پرمختیا بانک له لارې له افغانستان سره د مرستو بهیر پیلېدو په موخه د بندې شوې شتمنۍ د خلاصون لپاره بانکي او مالي کرښه رامنځته کوي. دریم، د اسلامي کنفرانس غړیو هیوادونو له افغانستان سره د بشر دوستانه مرستو، کلتوري برخې، کورنیو پیژندلو لپاره یو پلاوی ټاکلی چې د مرستو همغږۍ او سیاسي جوړجاړي په برخه کې به کار کوي. دلته بیا د پاکستان بهرنیو چارو وزیر او د اسلامي همکاریو د سازمان لوی منشي په یوه خبري ناسته کې ګډون کړی دی. په دې خبري ناسته کې د پاکستان بهرنیو چارو وزیر د افغانستان لپاره د بشر دوستانه مالی امانتي صندوق په هکله معلومات ورکړي دي. د ویلي دا امانتي صندوق د اسلامي پرمختیا په ملاتړ رامنځته کیږي چې له دې لارې به له افغانانو سره د بشر دوستانه مرسته وشي. له دې سره چې د کانفرانس پای ته رسېدلی خود پاکستان لومړي وزیر څرګندونو پر وړاندې غبرګونونه اوس هم تاوده دي. عمران خان تېره ورځ په خپلو خبرو کې وویل داعش په افغانستان کې فعاله دی او له افغان خاورې پاکستان ګواښي. خو حامد کرزي په غبرګون ویلي دا تبلیغات دي او رښتینولي برعکس ده. ښاغلي کرزي دا څرګندونې د افغانانو ترمنځ د اختلافاتو رامنځته کولو په موخه او د افغانانو سپکاوی ښودلي ویلي دي پاکستان دې د افغانستان استازیتوب نه کوي. د پاکستان لومړي وزیر څرګندونې په ټولنیزو رسنیو کې هم تر ډیره غندل شوې دي. د پاکستان لومړي وزیر عمران خان د تېرې ورځې څرګندونو په هیواد کې ډیری غبرګونونه راپارولی دي او پخواني ولسمشر حامد کرزي د دوی څرګندونې د افغانانو ترمنځ د اختلافاتو د رامنځته کولو په موخه ښودلې او له دوی څخه یې غوښتي تر څو په نړیوالو غونډو کې د افغانستان استازیتوب ونه کړي. په همدې هکله لنډ بس کې راسره مل دی د ځوانانو د پیاوړتیا او خوندیتوب ټولنې مشر ډاکټر نصیر احمد کمال. کمال صاحب، سړی ماشی په خیر راغلی. ډاکټر صاحب، د عمران خان تېرې ورځې څرګندونې له کلکو غبرګونونو سره مخ شوي دي او پخواني ولسمشر هم غبرګون ښکاره کړی دی. خپله پخواني ولسمشر حامد کرزي او ډیری افغانانو په دې هکله غبرګون ښکاره کړی او ښاغلي کرزي پاکستان ته ویلي چې د افغانستان استازیتوب به نه کوي. غواړو په دې هکله ستاسو نظر هم له ځان سره ولرو. وردک صاحب، هم تاسو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه. احترامات به وجود دي چې هغه پښتنه هم لږ نیمه کې کټ شوله، خو بیا هم مطلب باندې پوه شو. تاسو ولیدل چې وخت نا وخت د پاکستان دولتونه د افغانستان هر دولت چیلنج کوي، د افغانستان هر پرمختګ چیلنج کوي. دغه د اوس په نړیوال هغه کانفرنس کې چې د افغانستان د ګټې لپاره را غوښتل شوی او د افغانستان د معزلې د حل په مخه دایر شوی او په هغې کانفرنس کې د افغانستان خپې والې د افغانستان موجوده طالبانو نظام چیلنج که او د افغانستان توهین یې وکړه، د طالبانو توهین یې وکړه، د نظام توهین یې وکړه.
او هغه کارونه چې پاکستان خپل کوي په هغه باندې د افغانستان ولس د بدنامولو کوشش وکړو، د موجوده حکومت د بدنامولو کوشش وکړو. دغه هغه منافقتونه دي چې کلونه کلونه پاکستان د افغانستان خاورې سره لري، د افغانستان هر دولت سره لري، د افغانستان هر پرمختګ سره لري. بله، دغه کانفرنس په زیات کې وردک صاحب اورم که تاسو مهرباني مهرباني دوام ورکړئ. او دغه کانفرنس په زیات دي چې د افغانستان د مازلي د حل په خاطر وي، او د افغانستان د ګډ په خاطر وي، او د ستو حکومت د نظام د تقویب په خاطر باندې. برعکس پاکستان په دې کې لابي وکړه او د خپل ګټې لپاره وڅرخه، او اولی طالبان د داعش په تور باندې بدنام کړل چې دا یو داعش یو پدیده ده چې د افغانستان نه پاکستان ته راځي. برعکس دا پدیده د پاکستان نه افغانستان ته راځي او نړۍ ته راځي. دویمه د افغان پښتانه بدنام کړل او طالبان یوازې پښتنو باندې منسوب کړل، حال دا چې طالبان ادعا کوي چې موږ چې دي دا ټول د افغانستان څلور دېرش ولایتونو خلک په دې موږ سره په حکومت په دې موږ په نظام کې دي. بله، د افغانستان د کلتور او تعلیم برخه توهین وکړه چې د افغانستان خلک تعلیم نه غواړي. نو دا هغه څرګندونې دي چې کارا دښمنی ده د افغانستان خاورې ولس او موجوده طالبي نظام سره. د افغانستان خلک دغه سي غبرګونونو خلاف غږ پورته کوي او د نه منلو. ډاکټر صاحب، لکه څنګه چې تاسو هم شاهدان یاستئ، د کور دننه او بهر باندې ډېر دغسې اندونه و چې کیدای شي د طالبانو حکومت په رامنځته کېدو سره د پاکستان او د افغانستان اړیکې به ډېرې ښې وي، او حتی اوسنی حکومت باندې ځینې تورونه هم لګېدل. نو کله چې له دغه حکومت سره پاکستان ښه نیت نه لري، نو پاکستان په افغانستان کې څه ډول حکومت غواړي؟ کوم حکومت به دوی ته د منلو وړ وي؟ افغانستان کې یوازې افغان وجنه پاکستان ته قابل قبول ده. د افغانستان بنسټونه نړول پاکستان ته قابل قبول ده. په دې مملکت کې خانه جنگی کورنۍ جنگ چې ده پاکستان ته منلو وړ ده. نور هیڅ قسمه پرمختګ هغه تیر حکومتونه دي که اوس حکومت ده، د هیڅوک د پاکستان دوستان نشي کېدلی او نه دوست ګڼي. او دغسې حالات چې په افغانستان کې پخوانه حکومتداری وه، که پرمختګ و، که تعلیمي بنسټونو پرمختګ و، که د صحي بنسټونو پرمختګ و، پنجابیانو پاکستانیانو همیشه دغه پرمختګ ته ګوته په غاښ و، خفه و. اوس یو ښه موقع راغله په نړیوال سټیج کې، څوک نشته چې دوی د افغانستان هم نمایندګي کوي، د افغانستان هم د افغانستان بیرته خپي وهي، او هم یې په نړیواله سطحه باندې شته نظام چیلنج کوي، بدناموي، او د داعش پدیده چې نړۍ ورسره حساسیت لري. بله، او موږ به خپل غږ پورته کړی وی، او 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 کاشکې ماوی که موږ په خپل وطن کې وی، موږ به پریس کانفرنسونه کړي وی، موږ به غږ پورته کړی وی، موږ به سرکو ته راوتلي وی. او دغه اوس هم موږ چې په دې خارج کې یو، موږ خپل غږ پورته کوو، موږ راوځو او نړیوالو ته دا غږ رسوو د پاکستان تور مخه مخ نړۍ ته ښیي. او مننه ډاکټر صاحب، تاسو اشاره ورته درلودله چې داعش په داس حال کې چې د افغان نوی حکومت په هیواد کې داعش و ډیره کمزور ډلې بولي، حتی وایي چې اوس شتون نه لري. خو هلته پاکستان چې بیا د افغان حکومت ملګری او دوست هیواد ګڼل کېږي، داعش یو ډول ګواښ بولي. حتی افغانستان خو پرېږده ویلي دي چې پاکستان له افغان خاورې د داعش له لوري ګواښل کېږي. نو اصلي موخه څه ده، هدف څه ده؟ یو او بل څنګه چې ښاغلي کرزي ویلي چې داعش پاکستان له لوري د افغانستان لپاره ګواښ دی، که چیرې همداسې وي، بیا د داعش نه دا ځلې پاکستان څه ډول ګټه اخیستل غواړي؟ ګوره، د اول خو دا ده چې دا جواب باید طالبان رسمي شکل ووایي. موږ افغان ولس خو که په افغانستان کې دی، که په داخل کې دی، چغې ووایي او د دې خلاف غږ پورته کړو. اوس باید یو رسمي بیان د طالبانو د خوانه راشي، لکه نورې نړۍ ته چې ووایي پاکستان ته دې ووایي چې داعش زموږ پدیده نه ده او نه داعش په افغانستان کې حضور لري. داعش پخواني حکومت هم ځپلی دی، پخواني حکومت کې هم د داعش ځای نه و.
د افغان ولس ترمنځ هم دایزه نه لري او فکر کوم چې موجوده د طالبی نظام هم دایښ تازه نه ورکوي او نه ورته هر کله را شوی. نو دا دفاع باید د افغان طالب د طالبانو نظام وکي د ولس په شان. بله، او د افغانستان په موجوده نظام باندې پیل دی او د افغانستان په موجوده ولس چې ده په دوی باندې فشار راوړل دی او نړیوالو ته ښیي چې بم چې یو د افغانستان جنګ سوله او د افغانستان تروریستي کړنې موږ واک کې دي زموږ کنټرول کې دي او نړۍ ته افغان یو ضعیفه حکومت ښیي افغان ولس یو ضعیفه ولس ښیي او ځان په دې ټولو باندې حاکم ښیي. او ډاکټر صاحب د وروستۍ پوښتنې په توګه یوه بله مسله ده چې دلته پاکستان لکله چې نوی حکومت رامنځته شوی د افغانستان لپاره د مرستو ډېرې غوښتنې او ډېرې هڅې کوي تر څو په ظاهري ډول د افغانستان لپاره نړیواله ټولنه مرستې کولو ته اړ کړي. په داسې حال کې چې په افغانستان کې کوم داسې بانکي سیستم یا موسسه نشته چې په نیغه توګه له افغانانو سره مرسته وکړي، ځینې شنونکي بیا په دې اند دي چې پاکستان دغه هڅې د ځان لپاره کوي تر څو د دوی له لارې لکه په تیرو کې 80% مرستې ځان ته وګرځوي او 40% نور افغانانو ته ورکړي، هغه په ډېر احسان باندې غواړم په دې هکله هم ستاسو نظر واورم چې آیا همدا مسله ده که نه دوی رښتینی دي د افغانانو په هکله. دوی هیڅکله د افغانستان په هکله باندې کاغه د حکومت جوړونې ده، کاغه د پرمختګ ده او کاغه د پیسو د راجلبولو ده هیڅ کله رښتینی نه دي. دوی همیشه څلوېښت کاله د افغانستان په جنګ کې او په سوله کې ګټه پورته کړې ده. دغه د اوس هم تاسې ولیدل چې هغه کانفرانس چې د افغانستان د پرمختګ دپاره و او د یو سیاسي ثبات او لاسته راوړنو دپاره و، هغه کانفرانس د دوی خپله ګټه پورته کړه او ګټه یې چې د طالب حکومت برنامولو هڅه وکړه، د ولس د برنامولو هڅه وکړه او د نظام د ولس د خاورې توهین یې وکړه. خو دغسې ټولې کړنې دغه کانفرنس ته ګورې، د توهین ته ګورې، د دې ټولو کړنې د افغانستان په هکله باندې د افغانستان نمایندګي په نړیوال سټیج کوي. دا خپله د طالب نظام برنامه او نړیوالو ته د طالب نظام کم راوستل دي، د افغان ولس کم راوستل دي، د افغان نړۍ ښیي چې دا هېڅ نه لري، دا هېڅ اهمیت نه لري، ټول اهلیت اهمیتدی. ډاکټر صاحب باوجود د دې چې خپل پاکستان کې ډاکټر صاحب ډېره زیاته مننه، ژوندي اوسئ، مننه.